دی بده علی شاه خلاف ویډیوونه کی دی بده شاه خلافونه کی دی بده غریب سړی ویډیو کوي دی کی زکم د ستکړه سړی وګورم چې سار ور لګی شو د علی شاه خلاف ولا کی کول شي او صدر اکبر خان بده سار ویډیو کوي نن پروگرام کې یوسف جان لالا پکارو خپل علاقې د خپل کله دی دغه سرزما دغه نشته دی د خپل ځان زموږه ما جهاد دی کوم جنگ دی د سفهاشه خلاف دا به ان شاء الله برقرار وي او دا خلک به تر هغه پورې مونږ دینه په کلار نه کیږي در سو پورې دی د به حیا نه کلار شي ویني چې چرتا پا جاهل او پا علم کې پا رکنوي الله دې هل ترا ولسل په کتابونو الله دې هل ترا ولسل په کتابونو غوی کنه وی مینه پتلو راتلو زیاتی کله رازه کله وزه درزم جانانا نو پدیتلو راتلو کې جن زبون ستاسو لیدو شو نور ډیر سره لیدو شو یقینا دغه کمزوري شته ابو غریب سړی لور کې زما د سیړه دا بالکل زم ستار دی یو الله ولا خستا واز ور کړی دی خو غریب دی غریب سړی مخ کې نسی کار څومره خوږ اواز یې کنه نو مخکې نه ځي کده کله په فلمونو کې اواز شو کو کله په ډرامو کې اواز شور کو نو بیا به ځي پیغام دغه چې کوم برګور باندې یو ویډیو بد ولګي او پته ورته لګي چې دا د پښتونو د اسلام خلاف ته هغه مرګي د پاغه باندې کنزول کمنټ نه کی هغه صرف دومره کی چې دغه ویډیو چې دغه ریپورت کی ثواب یو مو شو دغه پیج او دغه سوشل میډیا چې نقصان یو مو او موږ ډېر تباہي طرف ته روان یو زمونږ غ پښتو غیرت هغه لګیا د تباکی زه ټولو پښتنو ته سپیشلی دا یو ریکوست زما چې خدای ته وګوره کم اس کم هغه خپل اقدار مو غورځوي هغه خپل پښتو مو غورځوي چې سبب یې موږ کې نورو کې فرق پاتې نشي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نام د اعلی چوهون کې مهربان دې کتونکو نن راغلی یو چار صدا عثمان زیدا سوشل میډیا ټول میډیا مرګری راغوند دي په دې وجه راغوند دي چې یاره مایک څنګه استعمال لې او څنګه به استعمالو د دې مخنیوي به څنګه کو دې کې ډېر مشران راغلی زمونږ ډېر د میډیا زړه صحفیان هم دي په دې کې شرفا علیب خان دی نو دې نه سوالونه کو چې یاره د نن د غونډه څنګه و دې مخنیوي به څنګه السلام علیکم علیب خان بھائی وعلیکم السلام ډېر زیات مننه چار صدا کې تر کلی و چې څومره کتونکو دغه ته سلامونه ویو ډېر مننه نن د غونډې مقصد مطلب کتونکو تعلق کارا کړ ډېر واضح مطلب دی سوشل اکټیویست باندې خلک ډیر زیات اعتماد کوي ډیر زیاته بروسه پی کوي د خلکو ورته سترګې دي بدمرغي دار چې په سوشل اکټیویست کې بعضی داسې خلک چې غوی ډالرو لیونی کړی دی غلایک لیونی کړی غو ویوز لیونی کړی دی نو په دغه لحاظ سره یو په سوشل میډیا باندې کوم پاشی د ټیک ټاک باندې دا غي پزت باندې یو کیس جوړو چې سایبر کرایم کې جمع کو دویم چې کم دنو کم د جالي پیران راغتی جزان سره ډمانه کې نیو دا د دې خلاف اواز پورته کول دي دریم دا چې راتلونکي وخت په سوشل اکټیویست باندې ډیر سخت وخت راتلی شي نو اغه د ملګرتیا د پاره د غوی د عدالت وکیل د پاره او سلورم دا چې دا سینې سوشل اکټیویست راغلی چې غوی ته پوها ورکو چې را تاسو به څه کوي تاسو به سوال څنګه کوي تاسو به یو سړی سره څنګه کینې تاسو کم قسم اواز تاسو لپاره پروتوکول پکار دی نه چې تاسو صرف یو زو لایک دون لیونی کړي چې تاسو ارسه کوي نو دا تاسو د مرګ سبب جوړی دی شي تاسو د خاندان د تباہي سبب جوړی دی شي مې خوته راغسته ته خو سه معمولی خو دې کې ډیر خلک چې کم دیغه پزړه اخلي او چې پزړه اخلي نو تاسو مسله جوړیږي نو دغه مسلو نه ساتل لپاره موږ وسره خپل تجربه شریک کړي چې مازی کې موږ کوم سختونه تیر شو هغه سخت چې کم دیغه موږ دې سوشل میډیا سره تیرو
د مایک مخنیوي په کومه طریقه کو آینده کداغه پروګرامونه آینده کې مثال زبوې چې میاش کې یو د ودرې پرې کې دین نظر نظر بشي وي خدا پروګرام کال بعد د زوب بیا ویم چې یاره د دویم پروګرام دی خدا غز مثال فحشه او یا دا نور مثال مایک غلط استعمال دا ډېر غلط څنګه تاسو چې غلط استعمال طرف روان خو دې مین جړې مین وجه څنګه چې موږ دې مخنیوي هغه وی کنه وی مینه پتلو راتلو زیاتی کله راځه کله بز درزم جانانه نو پدې تلو راتلو کې د زبون ستاسو لیدو شو نور ډېر سره لیدو شو یقینا دغه کمزوري شته خو نن د خوشحال خان ځای کې یا شانام یا نور ملګری پکې رااله نو اوس په دې نه پس کم دی ولا همل جوړو ستاسو خبر او ګیلاو دا سپ خپل ځای دی موږ د موج چانشي ملګری زګه چې دې ملګرو دا وختي کار کوي او وختي کار نه کوو عملی کار کوو د تنظیم سره آئین منشور وي نو د دې نه پس به کم دی نو یو لا همل جوړیږي په ها او زمونږ هم دا غواړو چې د تنظیم لاندې لکه اوس یو کار ناجیز دی هر سړی د خپل پیټی بند خیال ساتي خو صرف سوشل اکټیویست دی چې د خپل پیټی بند پسې وای په هغه باندې دی ویوز اخلي لایک اخلي نو دغه د وجې دا غونډه چې کمی دا زرزن نه کیږي اختلافات ډیر زیات دي د اختلافات په ختمو مطمئن شوې نن پروګرام نو مطمئن نه موږ ورته خپل خبره کې خودله مطمئن دل خوبلی چې بل پروګرام او شی بل تنظیم سازو شی ډانچه جوړ شي الحمدلله موږ د خپل 402 اکټیویست سره مطمئن یو چې غوی خو موږ سره ملوم نه دي زمونږ یو اوریدل یو نو په غلار روان دي نو اخو دی خو د پټلې نه نزي نو هر سړی خپل ځله کې داسې یو دغه ساتي خو موږ بوز پښتونخوا ته خپل 400 د आवाज وباسو او د 400 د مثال به ورکو چې موږ له سکول پکار دي سره موږ پښتانه دلته کې لګیا یو او د یو بل خپل راګه غوته افغانستان ولا کنه چرته تاریخ شنو ګلکته دلته کې ذات پات چړل کیږي نو دې د پاره موږ لګیا یو او کوشش وکړو چې راتلونکي موږ خپل مطمئن شو نور خلک مطمئن کو تر دې وخت پورې نو یو مطمئن نوی کول تا خیر کې سمې سي څه پیغام نوی کول ته مې دا پیغام دی هغه کسانو لمینه ورکه چې غیر اجتماعي سوچ کوي هغه قامي سوچ کوي اغا یو خه میسج ورکای دا غی خلکو نه اجتناب وکي چې کم خلک دې معاشري غلط تصویر پیش کړي او غلطه ترجمه کړي یا غلط طریقه باندې پیسې ګټي بل سوشل اکټیویست رو تداوی ما چې یو کار ناممکن نه دی همت وکي مهنت وکي ان شاء الله ان شاء الله تاسو ډیر مخ کې تلی شي خدا جذبه غواړي او دا چې کم دینو دا یو همت غواړي خودی کې نیت صفا غواړي الله پاک پنیت باندې قادر دی نو د لالچ نوزه او پنیت باندې ان شاء الله مخ وړاندې بځي نن پروگرام کې یوسف جان الله پکار خپل علاقې د خپل کله دی دا سر زما سره د غنیشت دي زه خپل ځان ذمہوار یم الحمدلله ارزه ته چی چې سونه پوره مې وسی رسوم او تر دې د پاره زم د دې لپاره نه چې زما چاته ضرورت دي لپاره زم چې زه هم خپل نوی کول سره ست تجربه کې یک دم او نوی کول چې کم دی هغه کوم غلطی کوي او ورته په ګوته کوم نور دا غوي کار دی زما خپل دا کوشش ته چې مزید سوشل اکټیویست چې کم دی غمه پوزه کم ها په ډیر په غلطه لار روان دي چې دغه نه رامن کم نو د خپل ځان ذمہوار یم او ان شاء الله تر کوم چې ژوند دی نو خو سوچ وکوم د بد سوچ نه همیشه اجتناب کوم ډیر مننه دا والی خان شیر په د ستارو محتاج نه ماشاءالله تاسو یې موږ ډیر خپې جنې د خدمات په نیت دیم راوته نور مرګر سره هم خبرې کو چې تم مزه موږ سره اوس سر ماشاءالله نن ډیر خوند وا او مطمئن شوي که مطمئن نشوي تاسو دا سې د چې ډیر زیات ز شکریا دا کوم د ټولو سوشل ورکرانو څوک چې نن راغلي دي او د خپل د قیمتي ټایم یې وست او صرف د لپاره راغو چې هغه هم په سوسایټي کې دا ګند نتنګ دی او هغه ته خلک باقاعده میسجونه کوي چې دا سره باندې په سوسایټي کې د یو سو د سړو د یو سو جنکو د لاس لګیا د سوسایټي تباکیږي نو ان شاء الله زست د ټولو سوشل ورکرانو شکریا دا کوم چې هغه نن راغو او دا زمونږه چې کوم د جهاد دی کوم جنگ دی د سفهاشه خلاف دا به ان شاء الله برقرار وي او دا خلک به تر اغه پورې مونږ دینه په کلار نه کیږي درسو پورې د به حیا نه کلار شي ویني مونږ څوک د ټیک ټاک نه د فیسبوک نه د یوټیوب نه نه منې کو خو مونږ ته صرف دا یو ریکوست کو چې تاسو کم فحاشي پھیلاوي چې دا غي نظام سوسايټي خرابيږي مونږ زمونږ جنگ تاسو سره صرف په دغه یو شي دي تاسو زمونږ سوسايټي ته نقصان مرسوي مونږ تاسو کار کې کار نه ساتو خو کو تاسو زمونږ سوسايټي زمونږ روان نسل تباہ کوي نو بیا مونږ چوپ نشو پاتې کېدی د مخنیوي به سمره ټیم کې وي یاره جی مونږ خو لګیا یو ډیرو خلکو مونږ سره رابطه کړي دا غي توبې مو استه غي باقی دا مونږ ته وي چې مونږ به هر څه کو خو مونږ فحاشي نه کو نو مونږ دا غي شکریا مدا کو او دا خو سٹارټ ته ان شاء الله تر اغه پور به مونږ لګیا یو چې تر سو پورې دا خلک چوپ شوینی
اخر کې څه پیغام نوې نه زما خو جی بس دا یو پیغام دی چې داسې قسم خلک څوک چې فاشي پھیلاوي دی ته بالکل ټایم مور کوي دا خلک پروموټ کوي ما او مخنیوي وکړه د خلکو کنن تاسو په دې چپ پاتې شه نو زم چې کال دوه پس بداشي تاسو په کورونو کې روان وي او مونږ ډېر تباہ طرف ته روان یو زمونږ غ پښتو غیرت هغه لګیا دی تباکی نو زه ټولو پښتنو ته سپیشلی دا یو ریکوست زما چې خوده ته وګوره کم از کم اغه خپل اقدار مو غورځوي اغه خپل پښتو مو غورځوي چې سبب یې مونږ کې نورو کې فرق پاتې نشي صادق تورو انن پروګرام نه مطمئن شوي ډېر ډېر مطمئن شوم او ښه خبره ده چې دا سي پروګرامونه کیږي اویرنس پیدا کیږي نو ډېر ډېر متاثر کړم مایک مخنیوي به اوشي کا مشکل دی نو مایک بل بس کته وګورئ نو نن سبا 80% دا شي لړل شوی دی دا سیس ډیر مخ کې تللی دی پوه شوې په دای وړو وړو پروګرامونو په دای وړو وړو دغه دا راوستل واپس لکه دا چې ټیم بالی خو لکه شي د ګوتو وته کوشش په خپل کوو مطمئن شوې کنه ان شاء الله دغه مشران چې راځي و غونډه کیږي اینده کې نو ان شاء الله زه خو بده وایم چې زر نظر به وشي ان شاء الله ان شاء الله یاره دا دي چې کوم خبرې کوي نو امید دي چې زر به کنټرول شي ان شاء الله ان شاء الله کتونکو دا وڅ ډالې کې نو کتون کو دسو ویم مینوال دی دا یو کړه به دوه ته وی غربت ور ل پور کړه لې سیاله په کتابونو غربت ور ل پور کړه لې سیاله په کتابونو بچو مې ځان لا واغستی پوله په کتابونو غربت ورلا پورا کړل سیاله په کتابونو چې چرتا په جاهلو په عالم کې پرک نوي چې چرتا په جاهلو په عالم کې پرک نوي الله دې هل ترا ول سیله په کتابونو الله دې هل ترا ول شله په کتابونو عجز دي ولستا د کتاب ضرورت نشتا عجز دي ولستا د کتاب ضرورت نشتا پرتی دی بلا خوره زه پزه په کتابونو بچو مې ځان لواغستی پوله په کتابونو غربت ور ل پور کړل سیاله په کتابونو ماشاءالله ماش دا غریب سړی لور کې زما د سیډا دا بالکل زم سٹار دی یو الله ولا خستا واز ور کړی دی خو غریب دی غریب سړی مخ کې نسی کار څومره خوږ اواز یې کنه نو مخ کې نزي کده کله په فلمونو کې اواز شو کو کله په ډرامو کې اواز شو کو نو بیا بزی نن بس تاسو سپورټ نن مطمئن شوي بالکل مطمئن شوم ډیره خسته خبره شوي خو جا کم خلک راغلو دی کی زړه نشتا دی بده علی شاه خلاف ویډیو نه کی دی بده دوشا خلافونه کی دی بده غریب سړی ویډیو کوي دی کی زکم د تکړه سړی وګورم چې سار بر لګیا شو د علی شاه خلاف ولا کی کول شي او صدر اکبر خان بدل سار ویډیو کوي او دا ټول برد ان شاء الله دی ته کوم د خیره ښه دا ټول برد انده کی داسې پروګرام نه پکار دی ان شاء الله ډیر خسته پروګرام شو او زبر د ټول ان شاء الله دعوت ورکوم په خبرته به راغواړم او خسته پروګرام او واټونو پروګرام بوله زکم ان شاء الله مایک مخنیوي به کوم څه غلط استعمال بالکل به کو بالکل به کو ان شاء الله کتونکو نن اوتما چار صدا اوتمنځه علاقہ کیو دا یا شجر پنیګرانی کې نن د دویم پروګرام او دویم غونډه وا ماشاءالله موږ ته ډیر مطمئن شو خوډر لری سوشل ورکر راغلی او غم ان شاء الله امید دی رب نه جګو مطمئن وي ایا شجر بھائی پروگرام کې ارتاح راغلی ستړي مشي وایو ډیر مننه دا ډیر مننه ساخوم چې دا غ پیښور د لری سیمې نه رااله یو کینن د تاسو افغانستان چې کرم او ستړم یو بیا دل درغلی ساخوم یو جهان مننه نن پروگرام نه او چې کم سوشل میډیا والی لری علاقونه راغلی مختلف علاقونه راغلی مطمئن شوی کنه یار نن چې تاسو د پیښور
پیښور د سیمې نه رالی او ستړی مې افغانستان ته تللی وې بچی د بوتلی نو زړه مې چې دی هغه ته سکون میلاو شو د فحاشۍ خلاف د پښتون د بدنامۍ خلاف چې نن کوم مونږ هلته مومنټ چې دی هغه مونږ دلته د هغې آغاز په مردان کې څنګه چې ته ووې تاسو ټول ملګري راغلي دغه 200 اکټیویسټان راغلي نو زما زړه جوړ شو هغه ملګري کوم چې د پښتون نوم بدنامۍ کوم چې د سوشل میډیا غلط استعمال کوي کو هغه فیسبوک دی کو هغه ټک ټاک دی او یوټیوب دی کوم پلیټ فارم هم دی نو هغه ملګرو ته چې دی ستا په چینل باندې دغه خبر ورکوم دغه اعلان ورته کوم چې دغه خپل کار چې دی کې پازیټیویټي راوړي د خپل کار سم کې تاسو چې څونه بدنامي کړې ده هغه کړې ده ستاسو خلاف چې دی کو آئنده دا حرکتونه ستاسو جاري وینه ان شاء الله ډېر زر به ستاسو خلاف اف آی او سایبر کرایم چې دی کې موږ کیسه جمع کړو دا کوم خلکو چې غلط مایک استعمال کړی دی هغه سره تاسو رابطې شوي چې یار آئنده کې دغسې ونه کوي بیا کوم کسان چې دي نو دغه زموږ مخکې مرونه اوس هم مرونه دي او بیا مرونه دي موږ صرف د هغوی د غلط کار نه نفرت کوو موږ د یو ایپ خلاف نه یو موږ د یو سوشل میډیا اکټیویسټ یا ټک ټاک کر یا د یو پیر خلاف موږ نه یو موږ د یو غلط کار خلاف یو دا هغه سوچ خلاف یو کم باندې بدنامي کیږي نو چې هغه د کار خپل سم کی زموږ مخکې مرونه اوس هم مرونه بیا مرونه دي هغه ودا وایي چې یاره ما څه روزګار نشته هغه مال مثال اشتهار پیسې راکوي زه ویډیو په دی وجه باندې کوم نو هغه ته مثال دا زه دا وایم چې خې استعمال کا کوم ته ملاویږي پیسې تاسو ته یو خبر زه تاسو دا کوم چې دغه مرګور نه زه سیوا پیسې لم چې هغه 40000 لزه 50000 روپیا پروګرام کوم زه بم دغه پیر له ویډیو کوم په صحیح توګه باندې کوم زه هم دغه زګه ټک ټاک له ویډیو کوم په صحیح توګه باندې کوم زه بم په دغه ټک ټاک لایف راځم خو په صحیح توګه باندې برم زه په دغه فیسبوک باندې کار کوم په صحیح توګه باندې دغه جواز نه چې لکه زما کار نشته زه بچی نه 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 دوه لارې دی یو سم لار دی یو غلط لار دی پتا باندې چوس کی چې ته غلط لار آلی کو سم لار آلی چې سم لار اخلي نو باغی باندې به شهرت هم راځي پیسې هم غټي عزت هم غټي په غلط لار چې دغه شارټ کټ دی بدنامي هم باندې کیږي اور کنسل به مدته ملي وي داسې پروګرامونه آئنده کې پکار دي داسې پروګرامونه چې دا تسلسل روان دي څنګه چې دا دویمه کړه ده د دریمه کړه چې دا به تغبې په تحصیل په ډیسټریکټ مردان کې ان شاء الله او دا سلسله به روان سلورم پروګرام زموږ په خبر کې دي ان شاء الله ابو سورې زبد هغه به ان شاء الله د اختر نه پسې ډیسایډ کو دا ټول مرګور ته یو پیرا بیا شرکت دعوت دی راشي اخر کې څه پیغام پیغام دغه چې کوم مرګور باندې یو ویډیو بد ولګي او پته ورته لګي چې دا د پښتون او د اسلام خلاف ته هغه مرګي د پاغي باندې کنزول کمنټ نه کی هغه صرف دومره کی چې دغه ویډیو چې دا هغه رپورت کې ثواب یو مو شو هغه پیج د سوشل میډیا چې نقصان یو مکو ډیر مننه حلم رات ژوند دلاره حلم په عمر کې برکات واچوا دا یا شجر بای ماشاءالله چې تارو محتاج نه یکینو کدا غسی غونډه او بیا دا غسی یو ځای کې دل دا ډیر مشکل کار دی دا هر سړی د وس کار نه نو دا غسی ځوانان چې په علاقې کې په معاشره کې دا فحشې ویډیو غانې یا مایک غلط استعمال دا د مایک بزتیم دا د سوشل ورک بزتیم دا نو ان شاء الله دا غسی به مونږ تاسو ټول په شریکه مخنیوي کو ډیر مننه الله خوشحال کا چهار ځای کې مونږ خپل دوغان کې یا چې مال زما کیمرامن حکمت جان لره کې اجازه والسلام.